د بعضې خلکو اسې اچولي د سیالو له میخه کې د بعضې خلکو اسې اچولي د سیالو له میخه کې مونږ رزق له په طور ماښام هرس کړی میخه کې د بل کور چې تباه کړي نو بیا خور سوره کې ورکي د بل کور چې تباه کړي نو بیا خور سوره کې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخه کې نو دلته سړی څنګه اعتبار په سړي وکړي چې خپل سوری راپاسي او ګزار په سړي وکړي او ملا په سبانۍ خطبه کې دا ذکر هم وکړه ګناه ده چې څوک کسې انتظار په سړي وکړي. السلام علیکم ګرانو مینوالو ستاسو ورور یم امیر قرار خپل ادبي پروګرام د زړه قرار کې همیشه تاسو کتلی چې زموږ دغه ښه سي وي دا تکلی مې چې دا شاعران ملګري دا لیکوالان ملګري راولو ستاسو مخې ته کښېنو ستاسو لپاره ترنه خشته خشته شعرونه غزل نظم راکاټ کوو. وعلیکم السلام امیر بھائی ډېره مهرباني چې تاسو موږ له د کیمرې مخې ته مقرره کړه او یو څو شعرونه مو هم لیکلي دي او شاعرۍ سره خو بس په ناسته یو تنخواهي غوندې مو جوړه شوې وه نو هغه تنخواهۍ موږ له لاس راکړو هغه تنخواهۍ کې زموږ دا شعرونه پخپله زموږ مزغو ته او بس هغه یو ښه والي موږ کې راغی راپیدا شو هغه شاعرۍ سره یې موږ له شوق را پیدا کړو. نو اوس یو څو شعر ستاسو ته وړاندې کومه. ارشاد یې. مینه نشته هر سړی راته معلوم دی مینه نشته هر سړی راته معلوم دی په جانان مړ خپل زړګی راته معلوم دی د دې هار ښکلو کې هغه مزه نشته د دې هار ښکلو کې هغه مزه نشته د دې هار بچې بچې راته معلوم دی څوک مې نه یادوي بس هسې قربان وایي څوک مې نه یادوي بس هسې قربان وایي بس هغه د یو کدی راته معلوم دی د اشنا خو به مې هر یو ناز وړمه د اشنا خو به مې هر یو ناز وړمه په هغه مین زړګی راته معلوم دی او زه به څنګه د لویې خبرې وکړم زه به څنګه د لویې خبرې وکړم د خپل وران کور نغرې راته معلوم دی او یو څو شعرونه نور دي چې د بعضې خلکو اسې اچولي د سیالو له میخه کې د بعضې خلکو اسې اچولي د سیالو له میخه کې مونږ رزق له په طور ماښام هرس کړی میخه کې زما او ستا د عزت او د غیرت که داسې حال وي وخت پس په څوک راوړي دې سړو له میخه کې د بل کور چې تباه کړي نو بیا خور سوره کې ورکي د بل کور چې تباه کړي نو بیا خور سوره کې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخه کې هیڅ جوش جذبه زمونږ د دې ظلمو اواز کې نشته هیڅ جوش جذبه زمونږ د دې ظلمو اواز کې نشته راټول کې د وطن دې ترانو له میخه کې او زما د قام دابۍ دا بېوسي هم د لیدو ده زما د قام دابۍ دا بېوسي هم د لیدو د ازغو نه جوړوي خپلو بچو له میخه کې او یو څو شعرونه نور دي چې د عشق کتاب کې مې د هرې لمحې شمار کړی دی کتاب کې مې د هرې لمحې شمار کړی دی د حد نه زیات مې په والله ستا انتظار کړی دی د هغې زړه ته خو د حد نه زیات نږدې ومه زه د هغې زړه ته خو د حد نه زیات نږدې ومه زه اوس هغې زما د مینې نه انکار کړی دی او که د جړه نه مې خبر شوه نو مړه شوې به وي که د جړه نه مې خبر شوه نو مړه شوې به وي د خپلو اوښکو مې د سیند په کاڼو شمار کړی دی او ساده باده هم غریبۍ په نور تور کړي ومه ساده باده هم غریبۍ په نور تور کړي ومه نن مې د هغې په خوله بلا ډول سینګار کړی دی او کیدی شي امې هم د شپې ستورو کې ستایي پیره کیدی شي امې هم د شپې ستورو کې ستایي پیره خو ما هم ذکر د شپې ستورو کې د یار کړی دی ډېره زیاته مننه شاه حسین صاحب ډېر ښایسته شعرونه تاسو لیکئ یقینا چې موږ ورته نه خوند اخلو دغه شان به زموږ کتونکي هم چې کوم دی ستاسو د حوصله افزایۍ لپاره ستاسو ویډیو ګوري ستاسو ویډیو به کمنټ کوي ستاسو ویډیو به شیر کوي یقینا ګرانو مینوالو چې څنګه تاسو د شاه حسین صاحب شعرونه اورئ یو ماشوم دی شعر او شاعرۍ سره شوق پیدا شوی دی شعر او شاعرۍ طرف ته راغلی دی یقینا تاسو به د دې شعرونه خوښ کړئ خامخا ماشوم دی شعر کې به ته غلطۍ هم کېږي خو موږ به دې له حوصله ورکوو نو نور هم ګورو که شاه حسین صاحب ستاسو لپاره څه لیکل راوړي وي نوې چې ریکارډ خو ترې او ستاسو مخې له راوړو شاه حسین صاحب داسې نور څه شته دی چې د مینوالو ته ډالۍ کړو او یو څو شعر د شته دی نوره جی بلها موده دې وشوه د راتلو وعدو تیاره والله چې ورځ ته ورځه انتظار درنه خراب کړم د خپلې غریبۍ د لاسه ځکه ارواح جاړم د خپلې غریبۍ د لاسه ځکه ارواح جاړم د لاسو ار یو پټ پولی او کار درنه خراب کړم امتا به وي چې ځان راته سینګار که زه درځمه امتا به وي چې ځان راته سینګار که زه درځمه لالیه یا نظر او یا ازار درنه خراب کړم زه ښه په تا پوهېږم چې خوشحاله زندګي کړې زه ښه په تا پوهېږم چې خوشحاله زندګي کړې زه ستا بېوفایي او ناقرار درنه خراب کړم ته چېرته پوهېدې زما زړه خانه خرابه ته چېرته
پوهېدې زما زړه خانه خرابه د مینې یار یو ښکلي ته اظهار درنه خراب کړم او یو شعر د نور دی چې زمونږ د ټولو ښه خوږه کلیوالي ده زمونږ د ټولو ښه خوږه کلیوالي ده یو خوا مینه او بل خوا ښه موج او مستی ده د ایراب نه پورې ځکه ډېر ګورم د ایراب نه پورې ځکه ډېر ګورم زما مینه او د هغې سره یاري ده که غریب وي او که خان وي مونږ ټول یو زمونږ داسې یو خوږه کلیوالي ده ښه په امن ماین ټول پکې راټول یو ښه په امن ماین ټول پکې راټول یو ښه امن پرست زمونږ زندګي ده او لکه داسې یو ماحول مو وي جوړ کړی لکه داسې یو ماحول مو وي جوړ کړی لکه څنګه چې درونو زندګي ده او یو شعر بل دی چې ته پې ستړی نشې د داسې غوړې نه خو بس تا له سپوره ښه ده بل چا نه سوال مه کوه رزق که هر څنګه وي د خپله شکوره ښه ده د بې غیرتو کار نه مرګي له کلکه غاړه بس ما دپاره صیبه د ډک پیغوره ښه ده د بې غیرتو کار نه مرګي له کلکه غاړه بس ما دپاره صیبه د ډک پیغوره ښه ده یو بې عزته رور نه جینۍ بې روره ښه ده مشر ته سپک چې ګوري مشر ته سپک چې ګوري د داسې کشر سا خو والله تر ګوره ښه ده مړه خو خړه دې وي چې د وفا ډکوي مړه خو خړه دې وي چې د وفا ډکوي بیا ما دپاره پیره سپینې نه توره ښه ده چې مینه ناکه نه وي هسې ادا هرڅوي چې مینه ناکه نه وي او هسې ادا هرڅوي داسې جینۍ خو زه ویم مړه مروره ښه ده او مړه دی قام شرموي پرېږدی چې کډه یوسي د داسې کوره پیره جینۍ بې کوره ښه ده صحیح